السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أميدكم طول بخير جون بمزوك بيا في ونو بيلاك تسخر كري وينو رازج إنن بيلاك شوروكو دير رزي بس بيلاك ترى لما زكت دير جد بمار شئو ما تقريبا جو وقتا پروت ما بمارا جوا جي دير رزي سڑے مار جو خوگي جو تبر رازي يخني وغيرا كنا نجا جوا جي رو وقتا پروت ما توخي مو وسپور توخي دي بس الحمد لله خبر برش ومس لگ لگ توخي دي دام فشي إن شاء الله تاسو مزار خیال ساتے پتی اور دیگر سڑی یا سڑی بیماری کی نظان دیر یا خیال ساتے ہیں نظان گرم ساتے ہیں آہو زمون گا پی پریکٹیکلی شروع دی بس ننہ ہیرے پریکٹیکل لے ننزو پریکٹیکل بور کو پی پریکٹیکل با انشاءاللہ ختم شی بیا یو سو رضی بس بیا اگزیم شروع کی فائنل اگزیم نو آغیر بی انشاءاللہ بیا تیاری کو بس لیکن رضی بات ریا گئے سنو آہو اس پی الحال جو پریکٹیکل जरा भी फासले बस एक तू हो एक मैं हूँ और कोई ना है मेरा सब कुछ तेरा तू समझ ले तू चाहे मेरे हक की जमीन रख ले السلام علیکم ویورز نن زما په خیرنې ورځ ده په انوستری کې پریکټیکل راځو مرګرو سره خبرې کوو چې سویل غواړي السلام علیکم برادر وعلیکم السلام څنګه چلې جی خیر دې ټیک ټاک کې وي اخیرنې ورځ مو د پریکټیکل سویل غواړي دا بارکه یاره بس پریکټیکل تقریبا په جلیل خان وایا گا نا مگر سر ابل سینئر ڈاکٹر موجود سراجودین سراجودین سے بوایا گا نا حالات سنگ جی یونیورسٹی جی جی مطلب پراپر کار پکار دے گا نا بس گپ شپ نہ کی گئی زمنگ سارا یوبل برانڈ موجود دے علی خان چې کوم د ویلاګو جوړولو ډېر شوقي دی وایا بالکل تیاری دا لک میں ډیر زیات ستړی شو تقریبا دوه گھنٹے شو مسلسل دا کپڑے سی ہم بشرا وایا کنا څنګه چل رہے ستڑے شو چلو خراب جڑے تا ٹوری کپڑے دی وینځلې آو کنا مولا کا ډیر گران کار دے ہرا ډیر گران کار دے کنا ہائے ہائے اے دومرم نه منا دومرم نه دو گھنٹے تناسی
دوم گو نن نه ورځي یو لند شانتی ویلا امید کوم دا لا خوشی خوشی ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ مالرا کی اجازه تر اتون کی ویلا کې انتظار کوم الله پامان.